وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. او کتو سے دیتا طلاق ورکی مخکل دینا چه تو سے هغی سرا کورولی وکی په دې حال کې چې تو سے د هغې د پوره مهر مقرر کړی وي نو د هغه مهر نیم ورکول لازم دی چې تو سے مقرر کړی دی مګر دا چې هغې ښځې معافي وکړي یا هغه کس معافي وکړي د چا په لوز کې چې د نکاح غټه ده او تو سے معافي کول تقوا ته ډېر نږدې دي او په خپل منځ کې احسان کول مه هېروئ یقینا الله تعالی هغې عملینې لره چې تو سے کوئ شل دین قیدای. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. المنځنې سوتنه کوئ او خصوصا منځنۍ منځ او الله ته ودرېږئ اطاعت کوونکي. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. بیا کویرېدلی نو لمونځ کوئ پیاده یا سواره بیا چې کله په امن شئ نو الله تعالی یادوئ څنګه چې توسې ته هغه څه ښودلی دي چې توسې پرې نه پوهېدلی. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. او هغه کسان چې په توسې کښې مړه شي او ښځې پرېږدي نو په دی باندې لازم دی وصیت کول د خپلې ښځې دپاره تر یوه کال پورې د خرڅ ورکولې بې له ویستلې نه نو که دی په خپله ووتلی نو په توسې باندې هېڅ ګناه نشته په هغه څه کې چې دی ښځې د خپلې ځولنې په باره کښې کوي څه نیک کار. الله تعالی ډېر غالب ښه حکمت ولده. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. طلاق کړل شوې ښځې دپاره د عرف سره سم سامان ورکول دی په متقیانو باندې دا لازم دی. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. دارنګې الله تعالی د توسې دپاره آیاتونه بیانوي د دې دپاره چې توسې پوه شي.